نه په شا کېدل یا په دې خاوره باندې معامله داسې اسانه کار نه دی. دا د ملتونو فیصله ده او ملتونو په دې فیصله کړې ده چې لوی افغانستان زمونږ د حل لاره ده. او الحمدلله دا کم کار چې وشو طالب سره وطن اختلاف لري، شهزاد صاحب هم لري، بل به هم لري، بل په قسم د تخم حسیب وروره د ډاکټر سیف نجیب په وخت کې دا کار شوی په سمرخیلو کې په جلال آباد کې چې په هغې وخت کې پنجابیان پوجیان راغلي وو، د ډاکټر سیف نجیب حکومت ته شکست ورکړو، په شا باندې وتمبول. دا ګوره زما د سترګو لیدلې حال دی، زما د فامیل پکې 7 کسان شهیدان شوي او په دې باندې ما مخکې خبره کړې، 7 کسان زما د فامیل شهیدان شوي په هغې. او دا کار وشو چې پاکستان دغه احمدونکې جواب ورکړو. پاکستان یې داسې کو قسم په خدای چې سر پې ګرځي. پاکستان ګوره دا خلک ډېر زورور دی، خپله د خپل مرام کمزوری کوي. زه ورته یم چې پاکستان دومره دشمنان لري چې په نړۍ کې څوک نه لري. ګاونډی هغه یو چین یو ورسره څه دغه کول، هغه ورسره خلاف شو. انډیا ورسره خلاف دی، ایران ورسره خلاف دی، افغانستان سره دشمني ده، په داخل کې بلوچ سره وران دی، کشمیري سره وران دی، پښتنو سره وران دی. ټول پاکستان نن سبا ګیر دی. دا د جنگ زور نه لري. او بل جنگ چې دی یو حسیب ورور ته خپل هم پوهي تعلیم یافته سړی انډیا کې د وخت تېر کړی، ته د انډیا خلکو ته وګوره دا د جنگ دی تا خو دی یعنې هغه ته چې وګوري دغه. او د قسم په خدای چې د افغانستان د ښځې چې نه یم چې ګنې داسې بهادري ده چې موږ دا جنګ نه ښه شی ده، خاصې د دې دغه د مرام او د دې جذبې ده. ته افغانان یو بېله جذبه لري، یو بېل مرام لري، یو بېل دغه لري، قوارې لري. قسم په خدای د دې طالب د قوارې نه دا خبره چې پوجیان داسې دي چې صاحب رابانه چې یېرېږي دي چې طالب خپې بله خپې خوشې دی او هغه سره بوټان او مهمات خپې بله خپې وانه صاحب رابانه پې ورځي او هغه نه منډې وباسي. وروره دا زموږ د ویاړ افتخار کوو او باید افتخار وکړو. او بل په رسنیو باندې حسیب وروره په دې باندې ما هم خبرې وکړي، ته به هم پې خبرې وکړي، نور ملګري هم پې خبرې وکړي. موږ ته د داسې ټلویزیون یا د داسې یوټیوبرانو یا د داسې دغه هېڅ ضرورت نشته چې په دغه وخت کې چې په افغانستان باندې جنګ یو د دشمن سره موږ د جنګ په میدان کې او دا خاموشه پاتې شي او یا ځان یو بېطرفه ونیسي. نه، په دې وخت کې به د خپل وطن سره ودرېږي، د خپل نظام سره به ودرېږي. رسنۍ په یو ځي دغه نه دي، خودمختاره نه دي، ته خپله ښه پوهېږي. دا رسنۍ چې څومره چې دي د هر ملکونو خپل رسنۍ کنټرول کړي دي. کله چې بیا وخت راشي دا د خپل کار لري. زه بیا درته یو 2 مثاله درکړم. کله چې په افغانستان کې روسانو دا بي بي سي چې زه هم دلته په لندن کې اوسېږم، دا بي بي سي مکمل د افغانستان په خلاف باندې کارېده. او چا کاروله؟ د انګلینډ حکومت کاروله. وایي سب امریکا په امریکا کې و دا د افغانستان په خلاف باندې د امریکایانو کاروله. د پاکستان چینل چې وي هغه به د افغانستان په ضد باندې پاکستان کارولي. دا یو اصل دی، دا یو حقیقت دی. نو خبردار چې پر رسنیو والا موږ ویو چې تاسې د افغانستان دپاره کار نه کوئ، په دې وخت کې سه مهربانه راوچتېږئ نه او د دشمن په خلاف باندې تاسې د دې نه تا خو د انډیا چینلونه د افغانستان صفت کوي. یعنې څومره د شرم خبره ده چې زه د افغانستان کې ټلویزیونونه لرم او د انډیا چینل زما د جنګ صفتونه کوي، ما ته مرام راکوي. او د دې نه علاوه د پاکستان چینلونو ته وګوره، د انډیا چینل ته وګوره. نو دغه وانې باید موږ تاسې خبرو کې زه در سره یم، نور مرګو له ټیم ورکړه. بلکل یو خبره کوم حسیب وروره چې ما درته جوخ مې هم درته ویلي هلته چې د امریکا کې مې سره وکاته. په ملي مسایلو کې موږ ټول یو یو، هېڅ که هغه د مکتب مسله وه، که د بیرغ مسله وه، که بله مسله، که نن چې کومه مسله راغله د ډورنیان په دې وانې په بارډر لیکلو، په دې کې موږ هېڅ مشکل. نو زموږ ستاسې هدف خو یو دی. خالي دومره ده چې ته به وایې چې لږ په جاز کې دا شی لاړ شي، زر زه به وایم چې نه په ریل ګاډي یا په ټرین کې لاړ شي، نور هېڅ فرق یې نشته دی. نو خبره ده چې هلته موږ اتفاق او اتحاد یووالي ته کار وکړو، د افغانستان دپاره کار وکړو. شخصیتونه دلته موږ ته مطرح نه دي چې دلته پلانې دی بستانې دی، دلته موږ په ټیکه والي یا زموږ په اوږه وانې ټوپک کېږدي او سه مهربانه موږ استعمال کړي. دا خبره نشته ورور. زموږ خو ته ښه وي او د دې اوسني نظام بدو ته بد وي او دا هم مبارزه دی، دا اسلامیت دی او دا افغانیت دی. نورو مرګو له ټیم ورکوي. مننه په کمال صاحب. یو خو ما دا خبره ډېره واضحه کړې ده چې کله د وطن خبرې د وطن په موضوع کې په داسې د جغرافیې په موضوع باندې هیڅ وخت چپ پاتې کېدل زه لازمه نه ګڼم. که چپ پاتې کېږو دا یو ډول د دې خبرې تایید ده چې زه د خپلې خبرې په مقابل کې ولاړ یم، ځکه خاموشي همدا معنا لري، بل هیڅ نه لري. او د افغانستان پر خاورې باندې حمله شوې وه او موږ او تاسو ته په کار دا و چې خپل غږ مو باید اوچت کړی وای چې دا جګړه په هر ډول کې د زموږ تبلیغات په کار و چې باید څه وی او کوم چې موږ وکړل. اوس راځو دغه موضوع ته. همدې کې هم همدغسې د یو افغان په صفت راپورته سوم، خپل هغه مسؤلیت مې ادا کړه چې څه مې لیدلي ول ما ته غلط ښکاره کېدل، ما دلته د ولس مخ ته کېښوده چې دغه ده
په دې باندې موږ تاسو باید وغږیږو، دا موضوع تر مشرانو ورسیږي. او جالب دا ده چې په 8 تر 10 ساعتو په دننه کې دا خبره تر ملا صاحب یعقوب ورسیږي او هغه خپله پرې لایو راځي په ویډیویي شکل باندې په دې موضوع خبرې کوي. کوم چې زمونږ او ستاسو د خبرو غبرګون و، موږ دل دې اخواته بل څه نه دي غوښتي، او هغه موضوع چې کوم ډول په اعلامیه کې لیکل شوی وه د هغې تصحیح هم وسو، سم یې هم کړل، مننه ترې کوو. راځو راز محمد شیرزاد صاحب تاسو ته ښه راغلاست درته وایم، مهرباني وکړئ. سلامونه ځواک صاحب تاسو ته او دلته میلمنو ته ټولو ته. اول خو ځواک صاحب ډېره مننه کوم چې په ملي مسایلو کې د افغانستان د ارضي تمامیت څخه ډېره په کلکه دفاع وکړه. مخالفت په هر ځای، هر سړی مخالفت لري. د افغانستان په داخل کې فکري مخالفتونه، حتی په ډېرو روغو هیوادونو کې هم فکري مخالفتونه موجود دي، خو کله چې د هیواد د جغرافیا او خبره راځي نو بیا هوښیار قومونه تل دغه جغرافیا دپاره مخالفت یو طرف ته کېږي او دی په کلکه ولاړې. ډېره زیاته مننه او رښتیا خبرې د ټولو خپله شخصا ما څو پېرې دغه مسله چې راغله زه په قصدي شکل تا اکاونټ ته لاړم چې ځواک صاحب په حتمن را پیدا شوي او هماغه و چې ډېر مې وکتې لایفونه مې وکته ویډیوګانې. بالکل سهار چې زه باور وکړه زه څنګه راجوګ شوم، تا ویډیو شاید 10 ویو نه واخیستی چې ما تا ویډیو وکته او په همغې ساعت کې ما زه د تا د ویډیو د لارې نه په همدې باندې پوه شوم چې دلته کومه مسله ده. یو ناڅاپي خو داسې نشي کېدی چې ځواک د 180 درجې بیخي د شپې نه تر سهار کې په 180 درجې تغییر وکړي او بیرته د بیا همغه شي. نو زه چې هلته ټویټر ته لاړم، تاسو د ویډیو ټایم که وګورئ او د ما د هغه ټویټ وایم په یو ټایم کې ما یعنې د تاسو نه وروسته زه هلته لاړم، هغلته موږ د ټویټ چې وکړې نو هغې هم ډېر زیات، خو د ملګري د همغې نه وروسته را شروع شوه. دا ګورئ دا یو مسلم حق و د افغانانو، دا یوه ښه غوښتنه وه. کاش چې موږ په دغسې ګورئ باور وکړئ لکه څنګه چې د پاکستان د نظامي حکومت په مقابل کې افغانان ډېر په متحدانه شکل باندې عمل وکړئ او بیا د همدغې مسلې دغه نن د مسله که دا د امارت پورې تړاو درلوده یا د قطر پورې یو طرف پورې خو تړاو درلوده، همدغه مسله کې څومره په متحدانه شکل باندې دوی مخکې ولاړل او نتیجه دواړو ورکړه. ګورئ داسې نه وه، دواړو نتیجه ورکړه. که موږ بعضې مسایل د افغانستان ملي مسایل یا کوم مشکلات دي، دا اوس هم چې کوم مشکلات په دې امارت کې شته دی، زه وایم کاش چې داسې یو په متحدانه شکل باندې همدغسې یو ښه مبارزه وشي. په خدای باور وکړئ دا نتیجه ورکړي. نن یې نتیجه ګورئ سهار څو بجې دا کار شوی، تا څو بجې ویډیو کړې وه؟ شاید ما د شپې په ټایم دلته یوه نیمه بجه وه چې څو ساعته یې اوس کېږي تقریبا 6 ساعته، 15 تر 6 ساعته. 6 ساعته خو خجلاغو چې لا 6 ساعته کېږي، یعنې 3 ساعته مخکې اصلاحات شوي دي که نه، 2.5 ساعت. یعنې په دومره متحدانه شکل باندې تاسو افغانانو موږ دا عمل وکړئ، دومره تیز لاړو چې په 4 ساعتو کې اصلاحات ته راوستلو ته قطر ګوره مجبوره کوي. اوس قطر د موږ پورې تړاو هم نه لري، بیا خو دوی امارت به ورته ویلي چې ولا دا غلطي شوې ده دلته افغانان. حتی ګوره مجاهد صاحب هغه حتی یو ټویټ هم ډیلیټ کړی دی، تاسو پوهېږئ په دې باندې، یو ټویټ یې ډیلیټ کړی، بیا هغه ټویټ یې تصحیح کړی ځکه هغه نه هم پکې اشتباه شوې وه، خپله یې بېرته هغه ورکړه. نو دا بده خبر نه ده، دا دومره ښه عمل دی چې په دې باندې سړی انتقاد وکړي. او دا هم نه ده چې اوس که یو سړی انتقاد کوي په مقابل کې د څوک راجګېږي چې کفر دې وکړي، نو دا د افغانانو حق دی. کور ودان هر چا چې په پاک نیت باندې د افغانستان دپاره دغه 4-5 ورځې 6 ورځې مبارزه کړي، کور ودان ډېره مننه ورنه کوو، ټول ورنه مننه کوو. خوشحاله اوسئ. مننه شیرزاد صاحب. راځو هلته نور ملګري جبارخیل صاحب، رحماني صاحب، آریان صاحب، عباسي صاحب او مارنګ خور کې انګیزه خور، ټول ته زه ښه راغلاست یم په دې هیله چې روغ جوړ اوسېږئ. دا لایف داسې به منحصر کوو نه یوازې نارینهو ته، دلته زموږ خویندې دي، دوی ته به هم وخت ورکوو. جبارخیل صاحب مایک ستاسو دی، مهرباني وکړئ. ما غږ اورئ؟ او غږ دی ستا، مهرباني وروره. زه یو 2 خبرې کوم، خبرې خپلې نه اوږدو. په جمهوریت کې په ډیورین فرضي کرښه باندې د اغزن سیم تېرېده او دغه مدني فعالان، دغه سیاسي فعالان، دا پوزیسیون چې څوک هم په افغانستان کې مطرح سیاستوالو، دوی ټول خاموش وو. حتی ولسمشر اشرف غني دا مسؤلیت جوړېده چې هغه د دغه اغزن تار اړوند غبرګون ښکاره کړی و. ولې کله چې میرویس ستانکزی په شمشاد کې د ولسمشر غني سره
مرکه کوي او دا پوښتنه ترې کوي چې پاکستان د ډیورن په فرضي کرښه باندې اغزن سیم تېروي او تاسو ولې غبرګون ونه ښوده. ولسمشر احساساتي کېږي او ورته تاسو پاکستان سره جګړې ته داخلېږئ. دا پوښتنه ترې کوي په احساساتي بڼه باندې. بیا دلته نقد په دې ده چې ولسمشره ته خو سرلا قومندان وي، تا باید اول خو ولس ته رجوع کړی وای، تا خو د یو جمهوري دولت مشر وي او تا باید جمهوري ارزښتونو ته خپله اغېزمنتیا ثابته کړې وای، ښودلې دی وای. تللی به وې ولس به دې مخاطب کړی و، تللی به وې پارلمان ته، پارلمان د ولس استازو سره به دا موضوع شریکه کړې وه. که داسې دې هم نه کولی یوه عاجله ملي جرګه به دې راغوښتې وه، د ولس استازي به دې په ځان راټول کړي وو، تا به د ولس د استازو متنفذینو او علما کرامو سره مشوره کړې وه چې پاکستان د موږ په مقابل کې دغه رقم یو اقدام کوي. تاسو تصمیم تاسو فیصله څه شی ده؟ خدای یې ویم ونه کړ. دا خبرې زه ولې کوم؟ دا زه ځکه کوم چې نن هماغه مدني فعالان، سیاستوال، اپوزیسیون، پوزیسیون ټول په دې رالګېږي چې دغه جګړه د طالب او د پاکستان ده. یعنی پاکستان مستقیم د ما خاوره باندې برید کوي، د ما خلک وژني، کرکټران، لوبغاړي مې وژني، معلمان مې وژني، ناروغان مې وژني، او دوی دا پړه په پاکستان اچوي او په طالب یې اچوي چې دا د شاګرد ده یا ملګری ده یا دا ده یا هغه ده. که د پاکستان او د طالبانو هر ډول اړیکې زه ولې باید ووژل سم؟ آیا د افغانستان خلک په تا حق نه لري چې د دې مظلومیت غږ یې جوړ سي؟ د دې مظلومیت، د دې ظلم، د دې بربریت په حق کې د دې خپل هیوادوالو ته ودرېږي، غږ پورته کړي، حد اقل غندنه وکړي. یعنی دوی راجګ سوي دي، د هغه چا سپکاوی کوي څوک چې د دغه مظلومانو آواز جوړیږي، څوک چې د دوی په طرف کې خبره کوي، څوک چې چاته چې ملي ارزښتونه، ملي ګټې، د خپل هیواد هغه ارضي تمامیت ارزښت لري. نن دویمه خبر دا ده چې دلته یو شمېر په ټولنیزو رسنیو کې عموما یو شمېر خلک را پیدا شوي محکمې جوړې کړي، فلانې ته راشه، بستانې ته راشه، اتا دریځ څه ده، اتا نظر څه ده، که داسې چې بیا دې ورټو، بیا درته سپکاوی وکړو، بیا درته کنځلې وکړو، بیا در باندې د خاین ټاپه ووهو، بیا در باندې د پنجابي ټاپه ووهو. هلکه تاسو حیثیت شی ده، تاسو علم شی ده، تاسو افغانستان ته کوم خدمت کړی، دغه جمعي مبارزه وه یا په ګروپي شکل مبارزه وه، خبرې وي چې حتی د قطر په دولت هم فشار راځي، حتی وزیر متوجه کیږي خپل اشتباه ته او وضاحت ورکوي. کله چې د منګه ملي موضوعاتو، د ملي ارزښتونو موضوع یا د ارضي تمامیت موضوع یا د ملي هویت موضوع، موږ باید دا ونه ګورو چې ته کمونیسټ یې، ته امارت یې، ته جمهوریت یې، ته خلقه پرچمه حزبه جمعیت، هیڅ مهم نه ده. موږ باید اول خپل جغرافیه وساتو، بیا دغه توپیرونه بیا هلته وپاله چې کله خو تا جغرافیه محفوظه وي، کله چې تا ارضي تمامیت خوندي. نو زه ډېره مننه د ټولو ځوانانو، ځواک صاحب تا په شمول د ټولو ځوانانو نه مننه کوم چې د پاکستان د تجاوز په مقابل کې ټول ودرېدل او یو غږ یې نه یوازې دا چې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ دغه جګړه کې د خپل هیواد طرف واخیسته، بلکې د ډیورن اړوند چې په توافقنامه هغه اعلامیه کې ګوري دغه یو وړوکی اشتباه شوی وه، یو توافقنامه وه یو اعلامیه وه. په اعلامیه کې بارډر یاد شوی و او هغه بارډر چې په اعلامیه کې یاد شوی و د منګه هغه غبرګون دوی ولیده. نو دلته ملا یعقوب فکر کوم دا وویل چې دا د توافقنامې خبرې نه دي یا دا د توافقنامې خط نه ده بلکې دا اعلامیه ده. نو د قطر حکومت خپل اعلامیه تصحیح کړه او لدین وروسته هغه دا وویل چې موږ په ډیورن معامله نه کوو. دا واقعا د ستایلو کار ده. دویم قدم کې د موږ خو همدا د غوښتنو یوه غوښتنه همدا ده چې د موږ باید په افغانستان کې داسې حکومت یې چې ولس ته جوابګویي. یعنی دا یو سټپ دوی واخیسته، هغه شی چې موږ غوښتل چې په افغانستان کې رامنځته شي چې یو داسې حکومت یي چې هغه ولس ته جواب ورکوونکی وي. نو په ډیر عاجله توګه د ولس هغه غوښتنې ته جواب ورکړه. په دغه برخه کې دې مننه کوو او تمه ترې کوو چې په دا نورو برخو کې چې دا موږ ترې غوښتنې لرو، د ملي حکومت موضوع ده، د اساسي قانون موضوع ده، د ملي بیرغ موضوع ده، د تعلیم او تحصیل موضوع ده او ورته نور موضوعات دي، په هغه کې چې همدغه رقم اقدامات وکړي نو د افغانستان راتلونکی به ډېر روښانه وي.
ډېره مننه کوم له تاسو نه، نور هم وخت نه تاسو نه مننه جبار خان صاحب محترم، ژوندي اوسئ. رحماني صاحب تاسو ته مایک در کوم، مهرباني وکړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ښاغلی ځواک صاحب ته او قدرمن پاچا صاحب محترم ته او دلته لایف کې ټولو ښاغلو راغلو میلمنو ته او خویندو ته هیله ده چې ټول به جوړ او روغ وي. نوم به یې نه اخلم ځکه چې وخت به ضایع شي. مننه چې وخت یې راکوئ ښاغلی ځواک صاحب. واقعا ستا هغه لیکنه هغه هم ویډیو موږ هم ولیدله، ځکه چې چېرته اساسي بنیادي پرېکړې راځي طبعا ولس حق لري په هره برخه کې چې دوی خپل غږ پورته کړي. دا باید موږ هېڅکله دې ته دا کوشش ونه کړو چې د یو افغان غږ چپ پاتې کړو. که موږ تاسې د ازادۍ او د استقلالیت خبرې کوو، بیا د ازادۍ په ټغر کې ټول افغانان حق لري چې خبرې وکړي. که موږ وایو چې یوازې دغه هر څه پروسه موږ خپل پر عهده باندې مخ ته وړو، دا هېڅ امکان نه لري. ګورئ ښاغلی ځواک صاحب، هره جګړه پای کې یو صلح ته رسي، مګر دا چې ځینې پرېکړې بنیادي ولسي پرېکړې کېږي، هغې کې ولس ډېر رول لري. دلته دا کوم حقوقي پرېکړه ونه شوه، دا یوازې نظامي پرېکړه وه دا دوی سره چې زموږ دغه کومه شخړه راغلې ده. او دغه د شخړې یا نظامي جګړې دا اصلا د افغانستان د تمامیت ارضي په اړه باندې د ډیورن لاین دپاره او د فرضي کرښې دپاره هیڅ امکان نه لري چې څوک راسي داسې یو پرېکړه وکړي، ځکه د هر ولس ته خپلې سرې کرښې معلومې دي. فرضي کرښه یا ډیورن لاین دا زموږ د سرو کرښو نه یو کرښه ده. که څوک زموږ دغه سرې کرښې کراس کوي نو هېڅکله نور موږ بیا اجازه نه ورکوو، ځکه زموږ هر څه سوال لاندې راځي. بله مسله دا ده که